আসসালামু আলাইকুম, আজকে আমি সাবের আহমদ, জাহিন টেলি টিচিং ইউটিউব চ্যানেল বানসাত কর আর গলি আম নান বিয়া তো আসতা দা ইউ লা সামতুল গি দা দিয়াজি বারহিতা না না নাই তবক মওজুদা বাইজরি বাইজরি বান্দি খবরি কো পদে বার মতাস্তা খপল দস উড়ান দি কো কে জামুন চ্যানেল মো সাবস্ক্রাইব কিড়ি নি জামুন চ্যানেল তা নবি রাগড়ি ওয়ে জামুন চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করি ভিডিও গানি লাইক ও শেয়ার করি আও দি মলগুরু সরিয়াম شیر بھی ترسو ٹھو زکون کی تری گٹا واخلی او یو سا ترلا ترلا سکری آرا زو خپل تا بای زوی تاری تیرا زو پیو مستوی کی دیہا گوٹا کوہن دا سی محل چلا دو زائی پر زائی نکتو یا ثابت نکتو یا مستقیل نکتو تہا دی پاسی لوی دیجا محاصل یا ثابت اگدوال سرا مستوی شی نو پا بای زوی واتا وائی پیو مستوی کی دیہا غٹا کو ہندسی محل چل دو زائی پر زائی نکتو یا ثابت نکتو سرے دی فاصلو دی جمع حاصل دی و ثابت اکتوالی سر مستوی شی نو بای زیو ورطا ویل کی گی ابرتی لک بل جول خیاری ہو ارکا جاتا عملی جاتا شکل کرتا ہو خیمی خاص ایف ہوئے گئے لمنی تاسا باید پو ابرت بندی خاص زان پو کئی پیو مستوی کی پیو مستوی کی ہموار خط خاکی دی هاوټه کو هندسی محل هندسی محل د سوای سشي توای لکه څنګه چې د ټول هندسی اشکال دي لکه بیزوی او هندسی شکل دا فلا بلا او هندسی شکل دا مربع او هندسی شکل ټول کوم اشکال چې دي هندسی دا هندسی شکلونه دي نو ځکه دي ته هندسی محل مو ویل کیږي دي هندسی ځای کنه نو دی هاوټه کو هندسی محل چیلا دو زای پر زای نکتو زخا دی فاسیلو دی جمع حاصل دو زای پر زای کمی نکتی چی دی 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 غد جمع حاصل چیلا یو ثابت اگدوال اسرا مستوی شی دی تا بای زیوی ورگی گی ثابت اگدوال اندر تا خایم ها او دی ثابت دو زای پر زای نکتو تل در تا خایم ها ثابت تکی یا دی دو ثابت زای پر زای نکتی کم چی خیی زای پر زای نکتی یا ثابت نکتی دي سخي مطلب چه دي سخي مطلب اف او اف زبار يا محرقونا دي چه يو اف دا دا بل اف زبار دا محرقونا دي سخي مطلب چه دي زائر پر زائر نکتی چه مطلب چه دي دا دا دوی نکتی تنا مطلب دي دي تا لدو زائر پر زائر نکتو سخا ادوی زائر پر زائر نکتی چه التا پر تعریف کی خواهی اداد بین خا چه دي تا محرقونا هم ویل کی گی دي بایزاوی محرقونا مرتا ویل کی گی او یو ثابت اگدوال سره مساوي شي ثابت اگدوال چې دا دا دیتا وای اے او ازابر چې وا اے او اے دا غلا بل ازابر دا غلا دا ثابت اگدوال دی اے دا تر ازابر پوری کوم فاصله چې دا دا ثابت اگدوال ول کیږي چې دیتا دی چې دې راځي تا تر دې راځي پوری ټول کا دی بایزوی لوکو تر هم ویل کیږي نو سوای چې پیو مستوی کی دی هاوټو په هندسی محل اینی بدی بیزایوی پا دی محیط بانده جسوم را نکته شتا کنه دی هیلی نکته فاصله را اخلو هاگا فاصله و نکته چاکو پا بیزایوی بانده هاگا دی دوی ثابت نکته چی دی دی غصر نخده او دی دی پسی رو دی جمع حاصل گو دی اینا تر ازابت رو کم فاصله تو جس رو با مساوی شی جس رو با مساوی وی کچه تی دا مساوی نشوا نو دی شکل دا بیزایوی نشوی علا او کچه تا مساوی شوا دی شکل دا بیزایوی ایلا شو مثلا څه ډول کوو مثلا زه تاسو چې کوم ځای باندې نقطه ټاکای چې کوم ځای باندې دا نقطه ټاکای تاسو خپل خو ټاکل شي مثلا زه داس کې وانه ټاکم یو نقطه مې وټاکلا دی ام په نوم یا پل نوم ورکې زیر نوم ورکې پی نوم ورکې کیو نوم ورکې څه نوم ورکې وایته څه خو خلا ام نوم مې وکړو دا دا د دې سره نه خلاوم دا مې کله ونه خلاوله دی به سمې د سره مې ونه خلاوله او دا غانو تا دی بلی ثابت نکتی چی ایف زبر ورطا وای ایس رای هم نخلاو اوس تعریف تا وای تعریف دا سی وای چی دی ها غوطا کو هندسی محل اینی وای دای وای هندسی نکتا دو پو دی بایزوی بانده دا ما وای وطا کلا دلتا دلتا کم دا نکتا خیی چی دی دو زای پر زای نکتو سا خاتی فاصلو جمع خاصل زای پر زای نکتی وای ایف تو وای ایف زبر دو دا غا فاصله جمع دا غا فاصله دا غا فاصله جامعی دا فاصله دا باید مساوی شی دی دی فاصله سره بس سره باید مساوی شی یعنی لاند کو خیو ام اف فاصله جامعی
ام اف فاصله جاما اي دغه فاصله او جاما اي ام اف زبر فاصله ام اف زبر فاصله دا باید مساوي شي دي اي او اي زبر فاصله سره لاندې اخته ام ام فاصله دغه فاصله دا باید جاما اي ام اف زبر فاصله دي ته تلې برا دا باید مساوي شي دي اي زب اي او اي زبر فاصله سره باید مساوي شي یا مثلا زه اس کې و بل نن ټاټه کم مثلا کله ختم کو داس کې و بل نن ټاټه کم داس کې و نن ټاټه کم چې کو کوم ځای تاسو واخه وی دې ته ام نن وکړو ام ام و لومړی دې تر نه خلوم ام ز با تر نه خلوم روستا دا نو تا بیا دې ام تر نه خلوم دام بای دا غاسو شي دا فاصله دا باید مساوي او جمع دا فاصله دا باید مساوي شي دي اي او اي زبر فاصله سره لان دا هدا لیکم چې ان اف زبر فاصله جمع ان اف فاصله دا باید مساوي شي دي اي او اي زبر فاصله سره ان دا د تعریف مخې ته باید اساس مساوي شي کچې ته دا مساوي نشو اې د شکل ته مو بیضوی نشو ویل په هیڅ وخت کې مونږ شکل د بیضوی نشو ویلای نو دا یو قانون ده تاسو باید ته وای دا ورته وای دی باندې خو بوجه کنه چې ثابت نو تی از بزای په انت چې خی د مهرکونه خی خو دا د دوه بزای په نو تی دی په شکل کې او ثابت او بالای چې خی ثابت دی بالای بی ان تر از ابر پر چې کومه فاصله ده دا فاصله ده د ثابت او بالای خی چې د مونږ دی بیضوی لو کوته هم ویل شو اوس راځو د بیضوي مهمو نقطو ته مهمو ټکو ته په دې باندې لږ څه خبرې کوو که چېرته شکل رسم کړو که چېرته دا مونږ یو بیضوي وښیو که چېرته دا یوه بیضوي مونږ وښیو په دې کې اوس مونږ ټولې نقطې ښیو لومړی راځو دوه محرکونه یا محرکونه هر بیضوي چې دوه محرکونه لري چې دا محرکونه چې دي په دی بیضوي په لوی قطر باندې پراته دي چې لوی قطر چې دا دی دا اے زبر چې دې دا څخه ته دې ځای پر لوی قطر دا نو محرکونه چې هر بیضوي دوه محرکونه لري چې بیضوي لوی قطر باندې پراته وي او دی بیضوي دی مرکز څخه دواړو خواو ته فاصله یو شان وي یعنی یو محراق دلته وی یو محراق دلته وی پو اف یو پو اف او اف زبر سره خودل کی پو اف او اف زبر سره خودل کی گی دی فاصله تا سی وای دی فاصله ته هم سی وای چه دوار فاصله ته چه فاصله ایتلا فاصله ایتو کی گی دوا سی کی گی چه دا فاصله ای پی دوا سی سره مسوی دا یا دا خالتا شم دیکلو شو چه اف او اف زبر فاصله دا مساوی دا د دوا سی سره نو هر بیضوي دوه محرکونه لري دا دوه محرکونه د بیضوي په لوی قطر باندې پراته وي او د مرکز د بیضوي د مرکز څخه دواړو خواو ته فاصله یو شان وي او د دواړو ترمنځ فاصله چې د دوه سی سره مساوي ده دوه سی سره اوس راځو د بیضوي مهم قطرونه بیضوي قطرونه ته راځو هر بیضوي چې دا دوه مهم قطرونه لري هر بیضوي دوه مهم قطرونه لري هر بیضوي دوه مهم قطرونه لري چې وته لوی قطر یا اطول قطر ویل کیږي او بل د کوچنی قطر یا اصغر قطر ویل کیږي لوی قطر چې دا هغه دی اے او اس اس خشوت ازبر پوری نیده دا څه خطر دی ځای پوری دا لوی قطر ویل کیږي چې لوی قطر چې دی بیضوي دی مرکز دی مرکز څخه تیریږي فاصله یې سودا فاصله یې ټول فاصله یې دوه اے دا ټول فاصله یې دوه اے دا او دی بیضوي دی مهرکون څخه تیریږي او بیضوي چې دو طولن چې دا په دوه مساوي برخو باندې وشي لکه چې یوه برخه یې پاس مساوي بله برخه یې لاندې شوه یعنې دواړه برخه دا برخه د دې برخې سره مساوي ده دواړه بیضوي چې دو په دوه مساوي برخو باندې وشي بل چې دا اصغر قطر ده یا کوچنی قطر دا قطر چې دا دی بیضوي په مرکز کې په لوی قطر باندې عمود ده او هغه چې ده
دي بي څخه شروع تر بي زبر دا نو اکتوبر دي څخه تر شوه ده او دي بيضاوي په مرکز کې په لوی قطر باندې عمود ده. بل دي راسونه هر بيضاوي چې څلور راسونه لري هر بيضاوي څلور راسونه راسونه څه ته وایي؟ دي لوی او کوچنی قطرونو انجمونو ته راسونه ویل کېږي. دا یې د لوی قطر یو انجام دا یې بل انجام دا د کوچني قطر یو انجام دا د کوچني قطر بل انجام. څو انجمونه شول دي قطرونو؟ هر بل دیوی سلور کترون لري انجمون لري بخای یو رسم لري یو دو درې سلور دی کترونو انجمون ته دی بایزوی رسم ورسی دی یو یو دی لو کتر یو انجام دی لو کتر بل انجام دو خو دو رسم شپل دی کتنی کتر یو انجام دی کتنی کتر بل انجام نو سلور انجمون شپل نیتا داسی ویلو شو چه هر بیضوی صدور رسونه لري چې یو دا بل دا بل دا او بل دا. بل دا مرکز هر بیضوی چې دا یو مرکز لري چې اوسره ښودل کېږي. داسې ویلی شو چې د لوی کتر او کوچني کتر تقاطو ځای ته د بیضوی مرکز ویل کېږي. د لوی کتر او د کوچني کتر د تقاطو ځای ته د بیضوی مرکز ویل کېږي چې په اوسره ښودل کېږي. تاو بایزوی انشاءالله پرتلون کو تو درسونو کی تاسو تا دی بایزوی انو مرکز زیاد او پاتی کم نور کم درسونو چی پو بایزوی کی پاتی شوی دی حقا با پایت رسو نور تاسو مونگی جزا خلو دی خواهی سامان.